د افغانستان د پخوانی پوځي قومندان سمیع سادات د خپل راتګ یو شرط ښکاره کړ. سمیع سادات ویلي هغه وخت افغانستان ته ورستنېږم چې زما شرطونه ومنل شي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړی، په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. جنرال سمیع سادات ویلي چې افغانستان ته د ستنېدو پریکړه یې کړې، خو یو شرط لري. زه هغه وخت راځم چې نړیوال تضمین وکړي زما حضور د خلکو ګټې خوندي کوي، نه د سیاست لوبې. نوموړي ویل چې د افغان پوځ یې بیا رغونه د وخت اړتیا ده. جنرال سمیع سادات په خپل پیغام کې پاکستان ته هم خبرداری ورکړی دی. هغه ویلي د پاکستان دغه بریدونه چې پر افغانانو یې کړي باید بې ځوابه پاتې نشي. سمیع سادات د پاکستان له برید وروسته وویل چې افغانستان د هوایي قلمرو دفاع یوازې د خبرو په وسیله نه کیږي، بلکې پیاوړی اردو غواړي. هغه پاکستان د سرحدي اصولو په نقض تورن کړ او زیاته یې کړه چې که موږ منظم ځواک درلودلی، دا جرأت به هیڅ چا یا هیڅ هیواد هم نه وی کړی چې زموږ پر هیواد حمله وکړي. سمیع سادات د پاکستان بریدونو ته په توند غبرګون کې وویل چې افغانستان هیڅکله باید د نورو هیوادونو د جګړې ډګر نه شي. هغه زیاته کړه چې د ملي حاکمیت د دفاع لپاره د ټولو افغانانو یووالی اړین دی او هیڅ پردی ځواک حق نه لري زموږ د خاورې سرغړونه وکړي. هغه ویلي زموږ خاوره هم داسې مړه نه ده چې هر یو راځي او برید پرې وکړي. له طالبانو افغان ولس څخه یې غوښتنه کړې چې دغه برید ځواب باید بیرته په برید ورکول شي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ په دې مهال چمتو کړی خبر. د نورو مهمو خبرونو لپاره باور ټي وي چینل په درنښت سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.